جنرال جوزف ډانفورد وایي د روان کال په پای کې له افغانستان څخه د ټولو نړیوالو ځواکونو د وتو په صورت کې به افغان ځواکونه کمزوري شي. د ولایتي شوراګانو واتیا کاندیدان د وروستي لیست څخه وویستل شول. او امریکایي سناتور جان مکین وایي د اوکراین د کړکیچ د حل لپاره به پر روسیې بندیزونه ګټور تمام شي. د بکونکي او مهربان خدای په نامه قدرمنو لیدونکو سلام. نن پنجشنبه د روان مریز کال د کب 22مه چې د مارچ له 10 سره سمه ده. ستاسو د څوکالۍ په هیله پام وکړئ. د دې مهال خبرونو ته ویان محمد زمان ستانکزی. په افغانستان کې د امریکایي او ناټو ځواکونو عمومي قومندان جنرال جوزف ډانفورد وایي که چېرته د روان میلادي کال تر پایه ټول بهرني ځواکونه له افغانستانه ووځي، افغان ځواکونه به ډېر ژر کمزوري شي او القاعده به یو ځل بیا افغانستان ته راوګرځي. ده ویلي چې په افغانستان کې د پاکستان له همکارۍ پرته بریا ناشونې ده. له افغانستان څخه د ټولو نړیوالو سرتیرو د وتو د ناوړو پایلو په باب د امریکایي او نړیوال ائتلاف چارواکو د پرلپسې خبرداریو سره سره کابل له واشنګټن سره امنیتي تړون ته نه دی تیار شوی. په افغانستان کې د ناټو او امریکایي سرتیرو قمندان جنرال جوزف ډانفورد د امریکا د سنا د پوځي خدماتو کمیټې ته د خبرو پر مهال وویل که چیرته افغان حکومت له امریکا سره د امنیتي همکاریو تړون لاسلیک کړي، نو هلته به له 2000 تر 2000 بهرني عسکر پاتې شي. زه فکر کوم چې له امریکا او ناټو سره د افغانستان د امنیتي همکاریو تړونونه به د افغانانو اندېښنې له منځه یوسي او د طالبانو باور ته به زیان پېښ کړي. په برعکس مسله کې به د افغانو میرمنو ستونزې لا پسې زیاتې شي او القاعده به له رواني او مالي پلوه پیاوړي شي. له امریکا سره د تړون د نه لاسلیک کېدو په صورت کې له افغانستان سره د نړیوالو مرستو بندیدل بل هغه مورد دی چې افغانستان ګواښي. فکر کوم چې په 2015 کال کې به افغان ځواکونه ډیر کمزوري شي، د پوځي واحدونو د اړتیا تیل به خلاص شي، د معاشونو سیستم به سم کار نه کوي، د وسایطو لپاره به اضافي پرزې نه وي. همداراز به ووینو چې د افغان ځواکونو شمیر به کمیږي او په عملیاتو پسې به هم سم نشي رسیدلی. له بلې خوا د افغانستان د ولسي جرګې غړی رمضان بشردوست وایي چې که د امریکا استخبارات په افغانستان او پاکستان کې د کرارۍ راوستلو هڅه وکړي، حالات کابو کېدای شي. جنگ افغانستان از نظر علمی و منطقي جنگی کلاشونکوف و توپ و تفنګ نیست، جنگی ارادي سیاسي است. من به یقین هستم که اگر رئیس سازمان مرکزی استخبارات امریکا به رهبر القاعده و به رهبر طالبان بگوید که تق و توق به اصطلاح بس است، دیگر یک گلوله باید فایر نشود، من مطمئن هستم که یک گلوله هم در افغانستان دیگر فایر نخواهد شد. جنرال ډانفورد بیا د امنیتی تړون په لاسلیک کې د ځنډ په اړوند ویلي که چیرې دا تړون تر منی پورې لاسلیک نشي، له افغانستانه به د بهرنیو ځواکونو د بشپړو وتلو پروګرام ډیر سخت شي. د ولایتي شوراګانو واتیا کاندیدان له وروستي لیست څخه وویستل شول. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون وایي دا کسان ځکه له وروستي لیست څخه وویستل شول چې تحصیلي اسناد یې جالي وو او یا یې هم ستونزې درلودې. کوم کاندیدان چې له وروستي لیست څخه وویستل شوي درویشت ولایتونو پورې اړوند دي. په داسې حال کې چې یوه اونۍ کېږي د ولایتي شوراګانو د کاندیدانو ټاکنیز کمپاینونه پیل شوي، د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون لا هم د کاندیدانو وروستي لیست نه لري. دا بنسټ وایي د 500 نورو کاندیدانو کاندیداتوري ځکه ځنډول شوی چې د بنسټ ته نه دی ورغلي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسون وایي د ولایتي شوراګانو و اتیا کاندیدان چې تحصیلي اسنادو کې ستونزې وې، یا یې اسناد جعلي وو، او حتی ځینو نور یې چې نالوستي وو، د کاندیدانو له وروستي لیست څخه وویستل شول. از بین کسانی که سنشان خورد بود، اسناد تابعیت و تذکره را تصویر کرده بود، بی سواد شناخته شد و فراغت صنف 12 نداشت. در مجموع امروز 87 نفر از لیست حذف شد.
د کپ دیالسمه د ولایتي شوراګانو ټاکنیس کمپاینونه پیل شول او د لړم په 25مه باید د کاندیدانو وروستی لست خپور شوی وی خو لیدل کیږي چې ټاکنیزو شکایتونو کمیسون د ټاکنو پلان تر پوښتنې لاندې راوستی دی اوس چې د کپ 22مه نیټه ده او یوه اونۍ کیږي چې د ولایتي شوراګانو ټاکنیس کمپاینونه پیل شوي لا هم وروستی لست نشته او 55 نور کاندیدان کمیسون ته د نه ورتګ په دلیل په تعلیق کې راغلی دي ما مقصر اینجا هیچ کس را نمی بینم او کسی که اسناد تزویری داشته او کسی که اصلا فارغ سنف 12 نبوده او کسی که هیچ سواد نداشته او ما فکر میکنم اصلا این حق نداشته که حالا بخوایم مسئولیتی را بالای کسی وار کنیم چی وظیفه ما ببینید چی وظیفه ما با تأخیر باشه چی بدون تأخیر یک فردی که هیچ حق را نداشته چی قسم او مسئولیت متوجه کسی دیگه میکنه مخکې له دې د پوهنې وزارت د څه باندې 900 کاندیدانو د 12 ټولګي د فراغت اسناد د کمیسون ته سپارلی وو چې ستونزې یې درلودلې د پوهنې وزارت ویلي وو چې 400 کسان د فراغت اسناد نه لري باید د کاندیدانو وروستی لست یوه میاشت مخکې اعلان شوی وی خو لا هم دا لست نه دی جوړ خو مخکینی راپورونه څرګندوي چې د ولایتي شوراګانو لپاره 2900 کسانو ځانونه کاندید کړي وو د افغانستان د آزادو او عادلانه ټاکنو بنسټ یا فیفا د ولسمشرۍ د کاندیدانو د ټاکنیزو مبارزو په تړاو خپلې لومړۍ موندنې خپرې کړې د دې موندنو له مخې ناامني د دې سبب شوې چې زیاتره کاندیدان خپل ټاکنیز کمپاینونه ښارونو کې رالان کړي د دې بنسټ د مسؤلینو په وینا د ټاکنیزو کمپاینونو پر مهال د سرغړوي شپږویشت پیښې ثبت کړي دي فیفا یا د افغانستان د آزاد او عادلانه ټاکنو بنسټ له ټاکنیزو کمپاینونو څخه د خپل یو میاشتنی سار راپورټ خپور کړ او ناامنۍ د ټاکنو پر وړاندې ستر خنډ بللی دی د فیفا د موندنو له مخې ناامنۍ د دې سبب شوي چې ځینې ولسوالیو او ولایتونو کې د ټاکنیزو کمپاینونو مخه ډب شي اقلیمي ننګونې هم د ټاکنیزو کمپاینونو پر وړاندې بل خنډ بلل شوی دی ما دیدیم که د 34 ولایت کشور اوضاع امنیتي تاثیرات منفی خود داشته بالای سطح برنامه های کمپاین کاندیدا امنیت سبب شده که بیشترین برنامه های کمپاین متمرکز به شهرها بوده باشد او مخصوصا به شهرهای بزرگ و پرامن در جایی که حکومت حاکم است و فعالیت های مخالفین کمتر است بلخوا د دې بنسټ 200 سارونکو په څلور دېرشو ولایتونو کې له ټاکنیزو کمپاینونو څخه د څارنې پر مهال د ټاکنیزو سرغړونو شپږویشت موارد ثبت کړي دي ای 26 مورد تخلف انتخاباتي شامل تهدیدات علی کاندیدا یا استادای انتخاباتیشان سوء استفاده از امکانات دولتی به شکل استفاده از وسایط نقلیه دولتی امکانات دولتی حضور منصوبین نظامی، حضور مقامات دولتی که به نظر و قانون من است در برنامه های کمپاین کاندیدا و هم به شکل کمپاین های منفی یعنی سه کتگوری در 26 مورد تخلف دخیل هستند دی بنسټ د پوسټرونو د لګولو لکړنلارې 300 موارد سرغړونې او د مالی چارو لکړنلارې 3 موارد سرغړونې هم ثبت کړي دي په کابل کې د استابي وحدت د ګوند د وژل شوي مشر عبدالعلي مزاري په یاد غونډه جوړه شوه د غونډې برخوالو مزاري د عدالت غوښتنې یو مبارز وبله او د هغه د فکري لارې پر دوام یې ټینګار وکړ بلخوا غونډې ته په خپلو خبرو کې د زرمي رسول دویمې مرستیالې پر ځینو کړیو تور پورې کړ چې د مزاري له نوم څخه په استفادې واک ته د رسېدو هڅې کوي په دې غونډه کې دوو سیاسي ګوندونو د زرمي رسول له کاندیداتوري څخه ملاتړ وکړ د اسلامی وحدت د ګوند د وژل شوي مشر عبدالعلي مزاري 19 تلین په کابل کې ولمنځل شو د زلمی رسول دویمې مرستیالې په دې مناسبت غونډې ته په خبرو کې د مزاري کړنې وستایلې او هغه ته یې ځینې نږدې کړۍ تورنې کړې چې د نوموړي له نوم څخه پر استفادې واک ته د رسېدو هڅې کوي کسان زیادی بودن که یقینا امروز از کنار استاد شهید به جایگاه های مهم رسیدن و مال و منال زیاد اندوختن امروز هم متاسفانه از نام شهید بزرگ استفاده های
سو صورت میگیره. زلمی رسول وایی که ټاکنه وګټلی له تعصب سره مبارزه بعد د لومړی توبونو سخوی تعصب و تبعیض دیگر در افغانستان جای ندارد. افراط و تفریط و ماجراجویی بحران میآفرینند. این مرحله حیات سیاسی وطن بسیار حساس است و نیاز به یک رهبری معتدل آری از هر نوع تبعیض و دارای حوصله کافی است. په دې غونډه کې د ملي انسجام او د افغانستان د ملت په نوم دوه ګوندونو د زلمی رسول ملاتړ وکړ. تنها تیمی که احساس کردیم در مسیر و مدار شهید مزاری برنامه ها و اهداف و شعارهایشان حرکت می کند و شباهت های جدی هم با زندگی شهید مزاری دارد، تیم اعتدال، برابری و سازندگی. عبدالعلی د دیالس و دری او یوم کال د کپ دوویشتمه د کابل په چاراساب ولسوالی کې د طالبانو لخوا تر نیول کېدو وروسته د دې ډلې لخوا ووژل شو. په هلمند کې په دوه جلا غونډو کې سلګونو اوسیدونکو د ولسمشرۍ رنومان ډاکټر زلمی رسول څخه خپل ملاتړ اعلان کړ. دا غونډې د پنجشنبې په ورځ د لښکرګاه اړوند په بست او بیټون سیمو کې جوړې شوې وې چې پکې ګډونوالو ډاکټر زلمی رسول د راتلونکي ولسمشرۍ لپاره وړ شخصیت وباله. نعمت الله ظهیر په دې اړه نور حال راکوي. د بست په غونډه کې ګډونوال وویل چې دوی شاوخوا 15,000 کورنۍ اوسیدونکي دي او د راتلونکي ولسمشرۍ لپاره به ډاکټر زلمی رسول ته په دې شرط خپلې رایې ورکوي چې هغوی نوموړې سیمې ته سړک په پاخه او اساسي ډول جوړ او د دې تر څنګ د بیا رغونې په برخه کې یې نورې ستونزې هم هوارې کړې. په همدې حال کې د بیټوان اوسیدونکو هم وویل چې ډاکټر زلمی رسول په سیاسي چارو یو پیاوړی شخصیت او کړنلاره هم د هیواد د ښې راتلونکي لپاره مناسبه ده، نو له همدې عمله د نوموړي ملاتړ کوي. ستاسې هغه مشکلات چې ستاسې اواز یا تر جمهور نه رسېدی، یا تر والي نه رسېدی، یا تر وزیر نه رسېدی، یا تر نور لوړ پورو چارواکو پورې نه رسېدی، دغه ته به په زور د خدای او ستاسې په ملاتړ، ستاسې د دعا په برکت دې ته به زه د پای. ما پس از بسیار جستجو و تلاش و کوشش یک تیم را انتخاب کردیم. برای شما پیغام آوردیم تقریبا یک و نیم ماه جلوتر. دوی د هلمند په نورو اوسیدونکو هم غږ وکړ چې لاسونه سره یو او په یوه غږ خپلې رایې د ډاکټر زلمی رسول په ګټه استعمال کړې. د یادونې وړ ده چې دا مهال په هلمند کې د بېلابېلو نوماندانو د کمپاین غونډې په مرکز سربیره په ولسوالیو کې هم روانې دي. خو د ختیځې سیمې د بېلابېلو سیمو سلګونو کوچیانو په ننګرهار کې د ولسمشرۍ د نوماند زلمی رسول په پلوي غونډه کړې. د غونډې برخوالو زلمی رسول د ولسمشرۍ لپاره یو وړ شخص بللی او له هغه څخه یې غوښتنه کړې چې واک ته تر رسېدو وروسته د کوچیانو د ژوند د ښه والي لپاره کار وکړي. بلخوا د ننګرهار د یو شمېر ولسوالۍ اوسیدونکي په جلال آباد کې د ولسمشرۍ د بل نوماند ډاکټر اشرف غني احمدزي په پلوي سره راټول شوي وو. رحمت الله زیارمل له ننګرهاره نور حال راکوي. د پنجشنبې په ورځ د ختیځو ولایتونو له بېلابېلو ځایونو څخه سلګونه کوچیان او د هغوی ځینې مشران د ولسمشرۍ د نوماند ډاکټر زلمی رسول په پلوۍ په جلال آباد ښار کې سره راټول شوي وه. د غونډې برخوالو په یوه غږ د ولسمشرۍ له نوماند زلمی رسول څخه خپل ملاتړ اعلان کړ او ویې ویل زلمی رسول د ولسمشرۍ د یولسو نوماندانو له ډلې یوازینی غوره شخص دی. دوی له نورو خلکو هم غوښتنه وکړه چې زلمی رسول ته خپله رایه ورکړي. د کوچیانو د قوم یو تن مشر عنایت خان مونجی وویل دوی به په نږدې راتلونکي کې د زلمی رسول په ملاتړ په ننګرهار کې یوه بله ستره غونډه هم جوړه کړي. دې شاته به مضبوط درېږئ او انشاءالله تعالی په دې لنډو شپو کې به زه تاسو ته وښیم چې روډونه، سړکونه به بند وي او دا ولسونه به په ایمانداري ماپسې راوځي او د 1,000,000 کسانو جلسه به کوو په ایمانداري. وای د زلمی رسول د ټیم یو تنغړی محمود کرزی چې د کوچیانو په دې غونډه کې برخه اخیستې وه ویل چې زلمی رسول د ولسمشرۍ لپاره یو غوره شخص دی او کولای شي چې دا هیواد له روانو ستونزو خلاص کړي. د وویل قیوم کرزی هم له همدې امله د زلمی رسول په پلوۍ له خپلې نوماندۍ تیر شو. په نننۍ شرایطو کې د افغانستان په نننۍ سیاسي او اقتصادي وضع کې زموږ په نظر بهترین شخصیت دی چې د خیر استاس په کومک رئیس جمهور سي او د افغانستان مشکلاتو ته د پای ټکی کېږدي. یاده دي وی چې تر دې وړاندې هم سلګونه ورته غونډې په لغمان، کونړ او ننګرهار کې د ولسمشرۍ د نوماند ډاکټر زلمی رسول په پلوۍ جوړې شوې دي.
بلخوا په همدې ورځ په جلال آباد ښار کې د ننګرهار د یو شمېر ولسوالیو اوسیدونکو او ځینو سوداګرو د ولسمشرۍ د بل نومان ډاکټر اشرف غنی احمدزي په پلوۍ غونډې جوړې کړې وې. د سوداګرو په استازۍ د سوداګرۍ د خونې مرستیال خنجان الکوزي اشرف غنی یو پوه شخص وبللو او ویې ویل اشرف غنی کولی شي چې داوران هیواد د نړۍ له پرمختللو هیوادونو سره سیال کړي. په کابل کې د چاردی شورا سلګونو غړو د یوې غونډې په ترڅ کې د ولسمشرۍ د کاندید زلمی رسول ملاتړ وکړ. د غونډې برخهوالو زلمی رسول یو وړ شخص وبله او زیاته کړه ښاغلی رسول یوازینی کاندید دی چې افغانستان له روان بحران څخه ژغورلی شي. د زلمی رسول لومړی مرستیال احمد ضیا مسعود چې غونډې ته خبرې کولې وویل که د دوی ټیم بریالی شي د سیاسي او اقتصادي ثبات لپاره به زیات کار وکړي. ما به ای عقیده هستیم که یک حکومت ملی و یک حکومت با اقتدار که طرفدار و خواهان برای انداختن اصلاحات عمیق در همه ساحات زندگی باشد. آزادی رادیو په همکاری سره چمتو شوی خبرشی خوللک زند ورسته. دا هم یو اقتصادي خبر. د کانونو او پټرولیم وزیر وای د کانونو په اړه تازه معلومات د پړاګه کوي چې د بهرنۍ پانګوالو زیاته پاملرنه د ایواد ته راواوړي. نوموړی ټینګار کوي چې درې ورځې وړاندې د امریکا د جیولوژي د سروې ادارې د افغانستان د کانونو یوه نوې نقشه دوی ته ورکړې. د کانونو او پټرولیم وزیر وایي چې زیاتې هیلې شتون لري چې په راتلونکي کې د بهرنیو پام د افغانستان کانونو ته راواوړي. د قانونو او پټرولیم وزیر چې د آریانا نیوز له خبریال سره یې په نیویارک کې خبرې کولې ویل چې د امریکا د جیولوژیکي سروې ادارې د افغانستان د قانونو په اړه دوی ته نوې نقشې ورکړي. د نوموړي په وینا دا نقشې 15 میلیونه ډالر ارزښت لري چې په پرمختللو وسایلو انځورونه اخیستل شوي دي چې کولی شي بهرنیو ته د افغانستان د قانونو په اړه معلومات ورکړي. معادن افغانستان را تثبیت شده که به دسترس مردم و به دسترس خصوصا سرمایه گذارهای ملی و بین المللی بگذاریم که اونا ارقام و دیتای داشته باشند که چی معادن در افغانستان و چی منرال های در افغانستان موجود است تا از اونا استفاده بکنن و ما بالای از اون سرمایه گذاری کنن. برگزای تینگار کوي چې بهرنی پانګوال لیوالتیا لري چې د افغانستان د قانونو په برخه کې پانګونه وکړي او د قانونو وزارت هم په تیر یوې میاشت کې د قانونو په برخه کې 15 مهم قراردادونه لاسلیک کړي دي. ماه گذشته ما 5 قرارداد بزرگ را در افغانستان داشتیم در معادن افغانستان که عبارت مثلا از طلای بدخشان است، عبارت از معادن مثل بلخاب است که همگیش دستاورده است و همگیش نشان دهنده ازی است که علاقمندای سرمایه گذاری در بخش معادن افغانستان به حد و به حد زیاد. نوموړي هیله څرګنده کړه چې د قانونو نوی قانون به ډیر ژر له ولسي جرګې لخوا تصویب او د ولسمشر لخوا توشیح شي. دا هم د ځینو بهرنیو اثارو په وړاندې د افغانیو ارزښت. یو امریکایی ډالر و 500 افغانۍ 1.5 پوله، یو یورو 90 افغانۍ 500 پوله، یو انګلیسي پاوند 90 افغانۍ 90 پوله. د اماراتو یو درهم 15 افغانۍ 60 پوله، زر ایرانی تومان 19 افغانۍ او زر پاکستانی کلدارې 1550 افغانۍ. سپورتي خبرونه باز ما همکار عبدالصبور روفي چې استډیو ته راغلی در وړاندې کړي. روفي صاحب ستړي مسئ. سلام تاسو ته ستانګزای صاحب مننه کوم او د نن لیدونکو تاسو ته هم سلام وړاندې کوم. سپورتي خبرونه به وړاندې کړو خو تر یوې لنډې دمې وروسته. درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست. اوس هم پام وکړئ سو سپورتي خبرونو ته. د افغانستان د هاندبال فدراسیون د استعدادونو په لټه کې. د افغانستان د هاندبال فدراسیون د یو قوي ټیم د جوړولو په موخه خالد ببرک د هاندبال لوبې لوبغاړی چې په یو دنمارکي لوبډلې کې سیالي کوي بلنه ورکړې ده.
چې ښاغلی خالد ببرک نن کابل ته راورسېد ترڅو خپلې شل کلنې تجربې د افغانستان د هاندبال له ملي لوبډلې سره شریکې کړي. خو پوښتنه دا ده، هغه غوره سیری چې په بهرنیو لوبډلو کې لوبیږي افغان لوبغاړو ته به تر کومه د دوی حضور ګټور وي؟ د یادولو وړ ده چې د افغانستان د هاندبال لوبډله به د جنوبي آسیا په درېیمه سیالۍ کې چې د مارچ په 23مه د هند په کوربتوب جوړیږي ګډون وکړي، او خالد ببرک به د خپلو تجربو څخه په استفادې وشي کولی چې افغان لوبغاړي دې سیالیو لپاره چمتو کړي. الا تومته یزی که ما افغانستان اومدیم که عضویت تیم ملی رو میخوایم کسب کنم، چون ما در دنمارک در تیم ها زیاد بازی کردیم، مگم همیشه در باره افغانستان شنیدیم، همیشه ای آرزو رو داشتیم که افغانستان بیم، پس به وطن خود به یک رقم بیم که وطن خود خدمت کنم. در قدر وقت دانستیم که مثلا از دیدگاه ترنرهای ما، از دیدگاه ورزشکارهای ما نتانستیم که در مسابقات نتیجه کمتر داشتیم و چیرهایی که ما دعوت میکنیم بسیار نتایج خوب و خواهد گرفتیم در مسابقات. کمیته المپیک آن در ورزشکاران افغان که مهاجرتان در بیرون از کشور چی در اروپا چی در امریکا است، فقط فدراسیون ما و خود کمیته المپیک در تپ و تلا شید که استعدادها را پیدا کنیم، شناسایی کنیم. درنو لیدن کول آریانا څخه زموږ خبري ټولګه پام دی پاتول سره د خل آریانا نیوز څخه دوام لري بهتره ګرځو خو لګزان ورسته.